السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن اوریدون کونن مستاس لپاره خوندور اپلیکیشن نوړ چې په دا اپلیکیشن کې د پاکستان ټول پیکج موجود یعنی چیرې تاسو د ایس ایم ایس پیکج لګول غواړي یا د رقم د کال پیکج لګوي یا د رقم د انټرنیټ پیکج لګوي څومره چې مختلف پیکج وي کوغه د ایس ایم ایس وي کوغه د کال وي کوغه د انټرنیټ وي ټول پیکج په دغه کې موجود دي قدرمن اوریدونکو دا اپلیکیشن ستاسو لپاره کافی اسانی جوړوي ځکه کو چیرې موږ یو پیکج لګو د ایس ایم ایس پیکج لګو د کال پیکج لګو یا د رقم د انټرنیټ پیکج لګو دا کوډ پیدا کول بعض مونږ ته مشکل وی یعنی مونږ ته نوی یاد او دا پیکج کله مونږ لګو نو خلکو نه بار بار تپوس کو د ملګرو نه بار بار تپوس کو دا رقم هیلپ لاین ته کال کو یا دا رقم بار بار دکاندار نه تپوس کو چې دا پیکج په کوم کوډ باندې لګي نو قدر مون اوریدون کو دغه مشکل حل کول لپاره ما تاسو لپاره دا اپلیکیشن راوړ چې په دې اپلیکیشن کې تاسو ډیر په اسانۍ سره د هر سیم پیکج پیدا کولی شئ نو قدر مون اوریدون چې غواړ چې دا اپلیکیشن تاسو په خپل موبایل کې انسټال کړئ نو بیا مهرباني سره کوي زموږ سره تاسو د ویډیو تر پای وګورئ ځکه دا ویډیو تاسو د پیډي لپاره ده نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم قدرمن اوریدونکو دې لپاره به تاسو کلی پلی ستور ته ورشه خپل پلی ستور به آن کی کله تاسو خپل پلی ستور آن کو په سرچ کې وایي کی پاکستان آل نتورک پیکج یعنی دا رقم به وایي کی پاکستان آل نتورک پیکج دا رقم کلیک به پکلی کله تاسو سر کو تاسو بلان در شي کله تاسو لاند تاسو بلان ښکاری آل نتورک پیکج کله تاسو پری باندې دا رقم کلیک کړی بیا وته لګی انتظار وکړی تاسو دا رقم اوپن راړوي قدرمن اوریدونکو چې تاسو نشي دې څخه انسټال کول د لینک ما تاسو په کمنټ کې درکړی وي یا ما ته د ویډیو په ډیسکریپشن کې کړی وی نو دل لپاره به تاسو څوکلی اوپن باندې به دا رقم کلیک کړئ تاسو اپلیکیشن اون کې تاسو به دا رقم یو انټرفیس راوړئ تاسو به دا ټول سیمونه راوړئ تاسو جی ایس رړوي ټلینار رړوي یو فون رړوي او زونګ رړوي چې تاسو کوم پیکج خوښوي تاسو سره چې کوم سیم وي دغه سیم پیکج دا رقم دلته ډیر په اسانۍ سره پیدا کولی کو تاسو سره جی ایس استعمالوي ټلینار استعمالوي یو فون استعمالوي زونګ استعمالوي نو دا رقم زه جی ایس استعمالو پر جی ایس باندې دا رقم کلیک کوم نو قدر مونږ چې ما په جی ایس باندې دا رقم کلیک وکړلو نو تاسو به څه وکړئ زه تاسو درښایم نو تاسو کله په دې جیز باندې دا رقم کلیک کړو تاسو به بره ښکاري ایس ایم ایس هم تاسو درکړی دلته کال درکړی دلته انټرنیټ دلته تاسو انټرنیټ درکړی دا رقم ایس ایم ایس تاسو یعنی ایس ایم ایس ان کال والا پیکج دا رقم ایس ایم ایس ان انټرنیټ یعنی دا رقم دلته تاسو چې دغه رنګ رواړوي کال انټرنیټ او بیا تاسو آل ان ون یا ټول هم په دې کې موجود نو قدر مون اوریدونکو چې تاسو ایس ایم ایس والا لګوي صرف د ایس ایم ایس والا نو سمپل په ایس ایم ایس باندې کلیک کړو چې تاسو د کال والا لګوي په دا کال باندې دا رقم کلیک کوي کو چې تاسو صرف د انټرنیټ والا لګوي په انټرنیټ والا باندې کلیک کوي کو چې تاسو ایس ایم ایس او کال والا لګوي یعنی مثلا جان هم او کال ور سره هم یعنی کال پیکج هم او د ایس ایم ایس پیکج هم دا ایس ایم ایس او کال باندې کلیک کولای شي کو چې تاسو غواړئ چې ایس ایم ایس او انټرنیټ والا لګوي په دای باندې کلیک کوي کو چې تاسو غواړئ چې کال انټرنیټ والا لګوي په دای باندې کلیک کوي او کو چې تاسو غواړئ چې ټول پکې آل ان ون مطلب ایس ایم ایس وار ایس ایم ایس پکې هم وي کال د پاره هم پکې وي او د انټرنیټ د پاره هم پکې وي په دای باندې کلیک کولای شي قدر مون اوریدونکو دا رقم زې ایس ایم ایس پیکج لګو مزه پتا تاسو پوی کومه دا رقم سیمپل پر ایس ایم ایس باندې ما کلیک وکړو نو څنګه ما په ایس ایم ایس کلیک وکړو تاسو ته ډیلی واتس اپ ایس ایم ایس مطلب پدې کې د واتس اپ ایس ایم ایس جان هم شته د واتس اپ د بارم پکې ایم بی شتري او دا رقم ایس ایم ایس هم پکې تاسو بلان دي کاری پوره ډیټیل باندې ایس ایم ایس 1800 دی ټایم څومره 24 غنټې دی او ریچارج ریکوایرډ کوم دی 5 روپۍ باندې لګي 8 روپۍ دی سبسکرپشن کې له تاسو غوړي سیمپل کو چیر تاسو غوډا سبسکرایب کول غواړئ په ډیټیل باندې رقم کلیک وکړي څنګه تاسو په ډیټیل باندې رقم کلیک وکړو تاسو بلان دي سره واړوي دا رقم تاسو ته ټول ډیټیل لړوي او تاسو تل تلان دي کوډ همرو قدر مون تاسو به دا کوډ کاری دا رقم سٹار ڈائل دا وګور ټو سبسکرایب ڈائل سٹار 334 سیشن مطلب تاسو دې څخه تاسو دا سبسکرایب کول شي ګور تاسو غواړئ چې ان سبسکرایب کی یعنی بیا تاسو واپس دا کوډ در کوي سٹار 334 سٹار 4 هش په دې باندې تاسو ان سبسکرایب کو چیر تاسو ټو گیټ ان پرمیشن کو چیر تاسو غواړئ چې ان پرمیشن تر لاسه کړی نو بیا تاسو در کوي سٹار 334 سیشن نو قدر مون کو په دې طریقه باندې تاسو ټول پیکج لګول شي کال پیکج هم په دې طریقه لګول شي سیمپل په دغه ډیټیل ور سره کلیک کوي ټول معلومات به تاسو سره کوي او کوډ به تاسو سره کوي تاسو په خپل مرزي سره لګول شي نو قدر من اوریدونکو دا رقم کو چیر تاسو غواړئ چې زونګ پیکج و لګوي یا دا رقم د کال غو لګوي یعنی د کال پخې چې ما دا رقم په جیس کې کلیک کوم دا ډیټیل باندې دا رقم کلیک کوي دلته به تاسو در کوي څومره منټ دی ان نت کال یعنی 1000 منټ دی د پورا 7 ډیز د پاره دی نه هفتې لپاره دی دغه تاسو در کوي سبسکرایب کوډ چې کوم دی د کوډ په کوم کوډ باندې پر کې سٹار 766 هش باندې پر کېږي دا رقم ټو چیک سټېټس دغه سټېټس چې تاسو غواړئ چې دا واپس چیک کړئ تاسو دا کوډ هم درکوي نو قدر من اوریدونکو دا رقم تاسو زونګ په دې طریقه باندې یعنی دغه زونګ پیکج جان کتلې شي دا رقم د ټلینار دا رقم د یوپون کو تاسو پاره باندې کلیک کوي سیمپل دغه یو شان کاری دی نو قدر من اوریدونکو چې ویډیو خوښ شونه مهرباني سره کوي زموږ ویډیو د خپل ملګرو سره لازمی شیر کړئ او زموږ د حوصله افزای لپاره زموږ ویډیو در سره لایک کړئ او کو تر اوسه پورې زموږ چینل نوی سبسکرایب
کړی مهرباني سره کی زموږ چینل سره سبسکرایب کی تاسو په سبسکرایب باندې هیڅ نه خرج کیږي زموږ د حوصله ځای لپاره نو ان شاء الله ملایوږو په بل ویډیو کې تر وخت پورې مونږ په دواګانو کې یاد ساتي د خدای پامان.